سلامونه جوړ په خیر. افغانستان په لومړي ځل د 2024 کال نړیوال شل اوریز جام کې تر نیمه پای لوبې ورسېده او زه د خوست ښار په مرکزي څنډه یا په مرکزي برخه کې هم یو شمېر هیوادوالو سره به خبرې اترې ولرم. شور بیروبار ډېر زیات دی. ستړی مه شئ وروره، ښه راغلاست درته وایم. اول خو د دغه لوبه مبارکېدله هیوادوالو ته، بیا په هر سر کې د خوست مینهوالو ته وایم کوم چې یو ښه جشن یې روان کړی، یو ښه لمانځنه یې وکړه. زه غواړم د خلکو نه چې داسې باید د افغانستان کې یو داسې میچونه ګراونډونه جوړ شي، د افغانستان ته خپله باید میچونه وکړي. ډېره مننه کور ودان. ته ستړی مه شئ، تا ته مبارک شه. او مننه، ته ستړی مه شه، تا ته مبارکي ووایه، ټولو هیوادوالو ته مبارکي ووایه. الله دې وکړي چې دغه بریا او هغه فاینل ته چې موږ ووتو، سیمي فاینل ته، خدای دې وکړي چې فاینل ته لاړ شو او فاینل هم راوړو د افغانستان. ټول ملت ته د افغانستان مبارکي وایم. خدای دې وکړي چې دغسې خوشحالۍ په افغانستان کې لا ډېرې شي او دغسې بریاوې لکه موږ چې په کرکټ کې ولرلې په نورو کې هم ترلاسه کړو. میک داخلي والا په خپله ډېر خوند وکړ چې اسټرالیا ته بې خوند ورکړی وي که نه. بیا مکسویل ته پاري ډېر غرور کوي، اوس به ډېر خوند ورکړی وي. دا لیدا سوور دی، پاکستان هم اوبان شوه. او تا ته هم ښه راغلاست. ستړی مه شئ. قربان ما ته هم ستړی مه شه. خیر خوشحاله اوسئ. د لوبې ګټه مو مبارک شه. واقعا ډېره غټه او ستره لاسته راوړنه د افغانستان په لومړي ځل وکولی شول چې د نړیوال جام په سیالیو کې تر نیمه پای لوبې ورسېږي. بالکل، بس ډېر خوند یې وکړو. په لومړی ځل و چې موږ سیمي فاینل ته وتو په ورلډ کپ کې، نو دا ډېره غوټه خبره ده د موږ دپاره. ټولو هیوادوالو ته او تاسو ته ډېره مبارکي وایم. هیله ده چې په راتلونکي کې هم همداسې بریاوې ولرو. ډېره مننه. ستړی مه شئ. ستړی مه شئ وروره. ډېر خوند یې وکړو چې د خوست مینهوال ډېر په جذبه راوتلی دي چې د میکسویل غچ یې واخیستو. ستړی مه شئ، دېخوا راشه، دېخوا موبایل هم ورسره دی. ستړی مه شئ، مبارکي درته وایم. د موبایل به ایسته کې مخامخ په کیمرې ته خبرې وکړو. ستړی مه شئ ورور، د کوم ځای نه راغلی او مبارک مو شه. استاد دا مبارک وي، ټول ملت دې مبارک وي. موږ لکه څرنګه چې په تاریخ د ټول کې ټولو نړیوالو ته هغه دښمنانو ته ماتې ورکړې ده، انشاءالله په دې ډګر کې هم ماتې ورکړه. موږ غواړو چې دا عمومي افغانستان فتحه د ټول د افغانانو په نصیب شي، هر وخت هم په نصیب وي. موږ ډېر د خوشحالۍ اظهار کوو او نړیوالو ته دا پیغام ورکوو چې موږ ته چا په کږو سترګې کتل دي، هغې اندامونه په دې ځای کې پاتې شوي دي. سلام علیکم. ډېره مننه صاحب، خوشحاله اوسئ. نور څوک غواړئ چې ویل؟ مننه کوم د ټولو تاسو څخه چې تاسو ماته وار راکړ. نو د خوست کوم مینهوال چې د کرکټ کې دا ډېر خوشحال دي. موږ ډېره د ویاړ او افتخار خبره ده چې افغانستان په لومړي ځل وکولی شول چې نیمه پای لوبې ته لاره مونده کړي. بدبختانه چې یو کرکټ دی په افغانانو په شونډو باندې خندا راوستې ده، نو باید تل همدغسې په کرکټ کې دوی زیار باید وباسي چې افغانانو ته لا هم خوښي زه ستاسو غږ نه اورم ځکه دلته شور دی. خدای دې وکړي چې مایک غږ سم ونیسي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. واقعا افغانستان یو ښایسته لوبه کړې وه. انشاءالله په راتلونکي کې به هم داسې ښې لوبه کوي او زما ګلبدین ته یو سپیشل سلام ورسوئ. ډېره خوشحاله اوسئ. راوړاندې کېږه ځوانه. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم محمد نور ده، د خوست ولایت د پرتې غونډۍ اوسېدونکی یم. ډېر خوند یې وکړو چې دا لوبه یې وګټله. ټول افغانستان ته په خاص توګه د خوست غیورو ولس ته ټولو ته مبارکي وایم. ډېره مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مې ابراهیم دی، خوست اوسېدونکی یم. ډېر خوند یې وکړ. بریا دا ډېر مثبت اخر کوي ته پیکار ځوانان روټل شوي ټولې هیوادوالو ته مبارکي وایم. ټیم فاینل کې به انشاءالله میږي ساوث افریقا ته موتی ورکوي. فاینل افغانستان ته یې میږي، فاینل به هم ګټو انشاءالله. فاینل به ګټي میږي پوره. دا ډېره بهترینه خبره وه چې ټیم فاینل ته هم لیاره په دوکاندار شی لوبډلې موتی کړی چې نړۍ خطر کې ده. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. نوم مې عبدالحق دی، د خوست ولایت اوسېدونکی. ډېر خوشحاله یم چې افغانستان د سوپر 8 څخه سیمي فاینل ته لاره موندې. انشاءالله فاینل به هم زموږ وي چې ډېره کم لوبه وي انشاءالله. مننه، خوشحاله اوسئ. تا لنډو کې راته ووایه.